سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم بگانی درس کی د آیات نمخ کی پا آیات شریفہ کی دو لفظ راغلو یو رسول او بل نبی دی دواړو کی فرق دا واضح شو بیگا بیا د دې خبرې هم وضاحت شو چې شیاطین دا په دوه قسم دي یو انسی شیطانان دی او بل جنی انسانانو کې هم شیطانانی او په جناتو پیریانو کې هم شیاطینی او دلیل په د قران شریف د دیرشمې سپاری اخیری سورت ته من الجنته والناس الذي يوسوس في صدورهم من الجنة والناس اوس دی آیات کی دا گران آیات تے پو تفسیرونو کی نو لگا توجہ بو تکول غواری وما ارسلنا من قبلک من رسول اللہ تعالیٰ فرمائل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چې مونږ نه دی لېږلی من قبل کا مخکې ستانه من رسول هیڅ یو رسول ولا نبی او نه یو نبی
الا اذا تمنى. دا زای ګران دی د تمنا یو معنا دا ده دا اردو کې هم استعمالیږي عربی کې هم تمنا لفظ استعمالیږي پښتو کې هم خلک وایي زما د زړه تمنا دا ده ارزو ته ویلې کېږي نو د تمنا یو معنا دا ده چې د یو تن په زړه کې د یو سیز د حاصلولو محبت پیدا شي دې ته تمنا ویلې کېږي ارزو دې ته موږ تصور هم وو منطقیان اصطلاح کې تصور خیال بار صورت د تمنا معنا دا ده چې د یو محبوب سیز حاصلول نو امنیته تمنا یو معنا بشي نو چې کله دا معنا شي نو د آیات مقصد بدا شي وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي پیغمبر علیہ الصلات والسلام تعالی تعالی وی وما ارسلنا ندلی گلی مومن قبل کستان مخی من رسول ولا نبی ایسیو رسول ولا نبی او نبی الا مگر اذا تمنا کلچ دو نبی یا دا رسول پزڑکی دیو سیز دا حاصلول محبت پیدا شوی دے نو القا شیطان اچولی فی امنیتی ہی دا اغپ ارزوگانو تمناگانو کی وسوسی مقصد دا دے دا به اوس تفسیر به داسې شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله د یو سیز د حاصلولو ارمان کړی دی نو پیغمبر د څه شي ارمان کوي پیغمبر د دې خبرې ارمان کوي چې دا خلق دی پرای راز باندې راشي ادیندار دی شي او د گمراهۍ بیدینۍ نه دی بچ شي جهنم ندی بچی او جنت تتلو والنو هدایت بانی ده ده ارمانی نبی بس ټول رز ده هدایت پا ارمانی چه سنگا طریقی سر بدا خلق خکی گی او شیطان خوم کار کئی کنا نو شیطان دل دی دائیلو مڑکی مختلف قسم خبری پیدا کئی چه را کی گی ننو سکی اس دا یو بشری تقاضی دی چې کله انسان یو خواری کوي او غیبانی انسان تا سنتیجه او ثمره نه حاصلیږي وایي زه مړه پرېږدی نو شیطان خو کوشش کوي د دې خبرې الله تبارک وتعالی فینسخ الله ما یلقی شیطان نو پیغمبر خو پیغمبري نو په تقاضا د بشریت سره که لږ ډیر سب پیدا شول نو الله تبارک وتعالی به هغه شیلر که چې کوم با شیطان غردولو د وسوسه خو داسې شی دی چې شیطان یې هر چاته رسوي جنت ته دن وسوسه رسولی وه نو لهذا څوک ترې چوکې نه محفوظ کېدل نه شي نو کار شیطان خپل هر ځای کې کوي خو څه خلک داسې چې شیطان یې د ګوتې نه ونیوي روانې کي څه خلک داسې چې ګوته دې نه خلاصه کړي زه خپل کار کو الله تعالی انبیاء کرام علیہ السلام بچ ساتلی دی یو معنی دا دا فینسخ اللہ ما یلقی شیطان دویم معنی دا تمنا قراءت تی او دا قراءت دا عربی اشعار دی تمنا کتاب اللہ اول لیلا تمنا داود الزبور علی رسولی تمنا كتاب الله اول ليله واخرها لاق حمام المقادير پاربای باندې د قران پدی باندې ال سړی پویږي چې دید پاره علمي ادب وي
علمي ادب د پامو مدرسو کې د کتابونه خو نفخۃ العرب وتوي، مقامات وتوي، دیوانی حماسه وتوي، نفخۃ الیمن با لولو لیکیدو. نو دا علم ادب چې سړی نه کړي نو دې مانو کې بیا خطا کیږي. نو حضرت احسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دبد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارکہ مدح کولا اشعار کی، نو ددس اشعار دی کتابونو نمارا اوچت کړو. تمنا کتاب اللہ گورو چی عرب تمنا سک استعمالی، نو دلتا کی چونکہ احسان ابن ثابت خو بالکل عربی النسلو ددد اشعارو نبا مونگ دا مانا اخلو. تمنا کتاب اللہ اول ليلة تمنى داود زبور على رسولي. حضرت داود علیہ السلام بچ کله د زبور تلاوت کو نو خدای پاک ول आवाज درونو مور کړو خوګمو. نو چې کله به زبور شروع کو نو مارغان با سسات پی جوټی ولی ابیا پزای بانی. نو چې بانو او دا دغه نه وای وزر نه وای نو ظاهره خبره درا غردی کی با. نو دا مارغان به با پزای باندې ټیکاو شول. اچھا پزای به ټیکاو شول نو د خدای د کتاب خو خپل عظمتی سړی باندې وختو مودري ازړوم د سړی چې کم دینو نرمای استرګوم د سړی جړای. ادا صرف انسانانو سره نه کیږي، پرندگان نورو زناورو سره هم دکه چل کیږي. نو حضرت داود علیہ السلام بچ کله زبور وی نو دغه دغه کیفیت بو. نو حضرت حسان ابن ثابت د حضرت عثمان بن عفان مدح کوي و یتمنى کتاب الله اول ليله. حضرت عثمان سے ماسخوتن د خدای کتاب شروع کړو. نو جی کتابی شروع کړو تلاوت کولی گیاو و اخرها لاق حمام المقادر. اد شپ په اخیری سکه شهید کړي ش قران د پاسا. نو مطلب دا دی چې تمنا کتاب الله دلته په معنا د قرات سره دی. تمنا کتاب الله ویلوست د الله تعالی کتاب اول ليله د شپې په لومبۍ حصه کې و اخرها چې پښمنه کې د لاق حمام المقادر. دا ناکار خلک هر ځای کې ای پیران لو په دکه ځای کې مسجد نبوي کې اوسم دا غینه باقاعده زای چاپیرا یو زای د چې هغه دای کی حضرت عثمان صاحب په خپل بالاخانه کې شهید کړی شو. نو د تمنا معنا چې قرات شنو معنا به داسې کو و ما ارسلنا من قبلک نذلی گل من قبلک من مخکستان ایس یو رسول ولا نبی او هیس یو نبی الا مگر اذا تمنا کل چې باغ قرات کو کتاب بیلستو الق شیطان نو شیطان با چول دا غپ قرات کی او دا غپ ویلو کی د خلکو پزړونو کی وسوسه. شیطان ډیر لوی کار کوي ښا د خدای کتاب ته چناستی نو شیطان وی سړیا آکار دی اسی پر خدای ری اوس ته بنیمه ګنټه انتظار کی. لہذا دا قسم کارونا نو چې کله به د خدای تبارک و تعالی پیغمبر کتاب لستو نو د خلکو پزړونو کې د قرات په دوران کې به د خلکو پزړونو کې د وسوسې چولې او دا ډېره ښکلې معنی جوړیږي د عربو سره مناسب. نو د وسوسې به چولې لکه پرون ما وی عبدالله ابن زبارا دا یو ډېر ناکاره سړی و د دې وجه نه چې کله دغه آیاتونه نازل شول انکم وما تعبدون پیغمبر تلاوت کو انکم وما تعبدون من دون الله. الله فرمایل یقینا تاسو او هغه څوک چې تاسو عبادت کوئ ما سوا د الله نه نو غیبا جهنم یانی. نو عبد الله ابن زبیرا پزړه کې د قرات په دوران کې وسوسه رااله خو چونکه ناکارو امرزیو نو الله تعالی هغه په تبا کنو بعد خلق تباشی د دې وجه نه مختلف قسمه ایت نو هغه د اعتراض کو ودا خو خج انم دی چې سړی سره بګی پیغمبرانی عیسی علی السلام نه عیسایانو د خدای زوی او د خدای پارټنر جوړ کړو وی عیسایانو د هغه عبادت کړي دنو دی بوم جهنم تزي. يهوديانو د عزیر علی السلام نه د الله زوی جوړ کړو
عبادت کړو نو وی وزیر علی السلام بوم جهنم ته ځي الله یا تو نمخ کلا یسمون حسیسا اولائک انها مبعدون دا خلق با لری کول شي زکه دای دی خلق ته دا نو ویلی چې زمونږ عبادتونه کوي زکه دای خو همیشه د پاره د توحید درس ورکړی دی ا د شرک نه خلق منی کړی دی نو لہذا ناکار سړی دا غینه ناکار مطلبونه اخلي د دې وجه نه بعد سړی ته قسم خبرو کې کنه نو هغه خبر روانه کی نو دې خبره کې څه چلنی دا رد پدی زړه کې بیماری پرته را لہذا سم خبر روانه ای اباد سړی دومره صفا سوتری چې هغه روانه خبرو کنه هغه وې نه مړه د مقصد نو دا مقصد دی نو دا دن دې زړه کې چلی نو چې کم کسان به د زړه بیمارانو نو للذین فی قلوبهم مرضون منافقان مراد دی والقاسیت قلوبهم نه یهود او نسوارا د دې وجه نه یهود او نسوارا پروپیګنډا جوړی ا مسلمانانو تیرولی وی تاسو سره خواری کوي نو کله چا پسیلی گیا کی کله چا پسیلی گیا کی دکرنگی هغه وخت کی به رسول الله صلی الله علیه وسلم پسیلی گیا و لہذا د قرات په دوران کې با شوبی شیطان بخپل کار کو خپل ملګری به پیدا کول لہذا الله تبارک و تعالی فرمایل ګوره شیطان ډیر زیات لری اوسېږي وسوسو باندې نظر ساتي نو د تمنا یو معنی چې قرات شي نو معنی بداسي شي وما ارسلنا ندلیګل من من قبل کما پاکستان من رسول ان رسول او نبی الا مگر اذا تمنا کله چې بدی رسول او نبی قرات شروع کد کتابو الق شیطان نو شیطان بوا چول د خلق پزړونو کی فی امنیتی د دې پیغمبر د قرات په دوران کې به مختلفی وسوسې خلق لا چولی فینسخ الله نو لری کی روانی الله تعالی غ وسوسې یلقی شیطان چې شیطان اچي د خلق پزړونو کی ثم یحکم الله بیا مضبوطی الله تعالی خپل آیاتنا چې د آیات دا مقصد نری الله تعالی عالمان پیدا کړی دی دنیا کې او دا میدان بد عالم نه خالی کیږي چې کله دا میدان د عالم نه خالی شنو بیا به قیامت راځي لا تقوم الساعه حتى يقال في الارض الله الله قیامت بن راځي تر هغه وخت پورې چې سو پورې په مخ تزمکه باندې الله الله وینکی قائم عقیده د توحید وی نو قیامت نه او کله به قیامت راځي چې کله دا عقیده ختم شي اخلق کفر او شرک کې مبتلا شول نو الله تبارک و تعالی بیا نو د دنیا ساتي او نو د دنیا خلق نو ثم یحکم الله بیا مضبوطی الله تعالی آیات نقبل والله علیم حکیم الله تعالی پوه دے حکمت والا دے لیجعل دادی د پارا ما یلقی شیطان چې وګرځي هغه وسوسې چې شیطان اچولی دي فتنتن امتحان للذین د پارا دا غتنانو فی قلوبهم مرض چې د کمو کسانو په زړونو کې مرض دی چې منافقان دي والقاسیتی او هغه تنان چې سختی زړونه دا غي چې کافران دي یهود او نسوارا سری پیرست هندوان ورپسی و ان الظالمین یکینن ظالمان دا پراتری پلری مخالفت کی دی سمیگی نا نو یو مانا دا شوکی راتو دویم نمبر چی سنگ وسوسی بے چولی چی کل دا آیات نادل شو حرمت علیکم المیتا حرام کړی شوی د پتا سبانی مردارا نو سناکار کسانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې خلق خلال الخلقو بار خبر او کړوی آیات نازل شوی دی مردار بنو خرو مردار حرام را خوی مردار نه خوري چې خدای وجنی نو هغه نه خوري اچ په خپل ذبح کې حلال کین نو هغه خوري وی دا کار بدای کوخه ادا کتا سو سوچو کین اوسم دا کس مسیزو نشته چې کله به صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ مجمعین د مجلس نوتل وینن خو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې آیاتونه نازل شول وی سایاتونه وی حرمت علیکم المیتا حرام کړی شوی د پتا سو باندې مردارا مردارا بن خوری وی دا چا وجلی د مردارا وی دا الله تعالی وی خجل الله تعالی وجنی
نو هغه نه خوري ا چې کوم پسې خپله چاړه را واخلې هغه خوری وي. اوس ساده سړي له خدا خبره ډېره ده چې اوس ساده سړي ته دا خبره وکړي. الله تعالی وضاحت وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ګوره چې کله د الله تبارک و تعالی نوم پو واغستې شي چې نوم پې د الله دې واغستو او بسم الله الله اکبر دې وي نو دې سره دا وینه چې کوم وځي نو دا دا دا, دا سروې بالکل صفا سوتره شي. ا د دنه څومره ناکاره اثرات چې دي هغه ختم شي او په نوم د الله تبارک و تعالی سره دا پاک او سوتره وګرځي نو انسان ته د نیکو مکوم ملاویږي ا بدن ته تقویت هم ملاویږي نو جسم هم ښه کیږي او روح هم ښه کیږي. ا چې د خدای نوم پینی اغسته شوي اسې خپې وټکولې نو په دې کې ناکاره اثرات رالل نو الله تعالی وایي اوس پې نه خوري ځکه بدن دله هم خرابوي او روح تله هم خرابوي او الله په انسان باندې مین دی چې داسې به نه کوي. یا دارنګي وسوسې اچوي مونږ دا عقیده ده چې عیسی علیه الصلاة والسلام ژوندی دی او په دویم اسمان کې دی او قرب قیامت کې به راځي. نو دی وایي چې عیسی علیه السلام ژوندی دی ادا دوره زمانه وشوه نو اسمان کې لیټرین چرته ری وایي تقاضا نه کوي لوی بول واړه بول نه کوي انسان سره خو دا خبرې تړلې دي. مونږ ورته وو چې انسان دا بچی د مور په ګیډه کې و نو خوراک یې کو د نوم په ذریعې سره کې نه کو نو لهذا د مور په ګیډه کې ته لیټرین وسلخانه وښیا او دارنګې د وړو بولو لویو بولو مچازو ځای وښیا نو مونږ به راته اسمان کې هغه ځای وښوو. نو نه میاشتې دا منی یا شپږ میاشتې او اووه اته میاشتې چې بچی د مور په ګیډه کې خوراک سکاک باقاعده کو او دا ټول نظام روانو دا منی نو په اسمان کې لوی اسمان کې هغه د الله تبارک و تعالی یو ډیر لوی نظام دی. داسې قسمو وسوسې اچوي شیطانان دنیا کې ډیر زیات دي انسانانو کې هم او په پیریانو کې هم. د دې وجې نه دا قسمو وسوسې چې کله پیدا شي الله تبارک و تعالی د نیکانو د زړه نه وسوسې ختم کړي د خپل کتاب په ذریعې سره ا د ناکاره خلکو په زړونو کې وسوسې پیدای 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 تر دې پورې چې په دې وسوسو کې ولا مرګ راځي نو اخر کې بیا نه ورته خدای ملو شي نه د خدای رسول ملو شي الړ شي د دنیا نه ګندا الله تعالی دې زمونږ او ستاسو حسن خاتمه نصیب کړي. نو وی فرمایل وما ارسلنا من قبلک نه دې لېږلې مونږ من قبلک مخکستان من رسول ولا نبي رسول ولا نبي او نبيغ نبي الا مگر اذا تمنى کله به چې قرات کو الق الشيطان نو شیطان باچول د خلکو په زړونو کې فی امنیته د دې رسول او د نبی د قرات په دوران کې فینسخ الله نوروان کی الله تعالی هغه وسوسې یلقی شیطان چې شیطان یې اچوي د خلکو په زړونو کې ثم یحکم الله بیا مضبوطی الله تعالی خپل آیاتونه والله الله تعالی پوه دی حکمت والا دی لیجعل ما یلقی الشیطان دې د پاره چې وګرځي الله تعالی هغه وسوسې یلقی الشیطان چې اچوي شیطان نو دا ګرځي الله امتحان بعد خلق امتحان کی کامیاب شی او بعد ناکام شی للذین رو دا امتحان گردی دا آغا تنانو دا پارا فی قلوبیم چی دا دی تنانو پزرونو کی مرض دا نفاق تے والقاسیا او آغا تنان چی سختی زلون دا غی پا تقریر بانی پا قرآن بانی نسمیگی و این نظوالیمین یکینن ظالمان پراتری پا مخالفت دشمن دیری لری کی یهود نسوارا هندوان الکفر ملت واحدا یو موٹے دے مسلمانانو کی ڈلی جوڑی کڑی سو کی چاہتا والا کڑو سو کی چاہتا والا کڑو ولی عالم الذین اوت العلم انو الحق او دید پارا کی یقینو کی حغتنان اوت العلم چی دے علم خاوندان دی دو خدای پا کتاب بانے غی پوئی گی نو چی دا غی مخیتا آیات راشی غی وی انو الحق دا کتاب حق
کو سچ تے میر رب کا د طرف در افستانہ فیؤمنو به نو یقین کئ د خدای په کتابو فتغبت له قلوبهم نو د دې کتاب تا د مؤمنانو نیکانو صالحانو ورن نرمشی و ان الله یقینا الله تعالی لهادی الذین خمخلار خی مؤمنانو تا مؤمنان گمراه بانی نمړیږي خپل ژوند او زندگی سم کینو الله تعالی خمخلار خی مؤمنانو تا الی صراط مستقیم اغلار نیغه چی مسکی دی وی اهدنا الصراط المستقیم دی معنی سرا دا آیاتون ټولو لګیدل شاہ ولی اللہ صاحب ہم یو مانا کڑی دا غم وضاحت تا پارا لگا دا تکوم وما ارسلنا من قبل کا او ندلی گلے منگ من قبل کا مخکستانا من رسول رسول او نبی الا مگر اذا تمنا حدسا کلچ باغ بیان کو تمنا شاول اللہ سے پمانا دا بیان سراغسترے تقریر بے کو نو الق شیطان شیطان با اچول دا غد تقریر پا دوران کی دا خلق پجڑنو کی وسوسے فینسخ اللہ نروان اکڑے اللہ آغا وسوسی چی شیطان چولی بھی دا تقریر پا دوران کی دا خلق پجڑنو کی ثم یحکم اللہ آیاتی بیا اللہ مضبوط کل خپل آیاتونا شیطان خپل محنت کو اللہ د خپل بندگانو خیال ساتی والله اللہ تعالی علیم پو دے حکمت والا دے لیجال دی دا پارا چی اگر دی آغا وسوسی چی شیطان چولی دی ام پتنتن ذریعہ دے امتحان دا پارا دا غتنانو چی پجلنو کی مرض دا نفاق تے او ہا غتنان چی سختی زلون دا گئی یقیناً ظالمان کافران پراتری پا دشمنائی لرے کی پیغمبر سرین لگی دا خدای کتاب سرین لگی دیندار مسلمان سرین لگی ولی عالم دید پارا چی پوشی او یقینو کی آغتنان او تل علما چی ورکڑی شوی دے دا اللہ دا طرف ناغی تا علم انو الحق نو اغی ویدہ حق دے من رب کا اے مخاطب استا دا رب دا طرف ندا دا خدای کتاب دے پدے کی حس کے گلی چی نشتے شکون نشتے لا رئی بفی ک شکون پراتری نو دا دی مرضیانو پزلونو کی دی فیؤمنو بہی نو کلی مسلمانان یقین کئی پدے کتاب بانے فتغبتا نو پس نرم کڑیشی دیتا دا مسلمانانو زلوننو بیا جاڑی اپا خپل جوان بانے فکر منی یقیناً اللہ تعالی لہا دی خامخا ہدایت کئی مومنانو تا الہ صراط مستقیم دنی غلاری یو تنوائی دی دے اخلاص زمون دو ٹولو نصیب کی دو گمراہی بی دینے ناستے والاڑے نمون بچ کی خدا اخکولی ماحولونا خدای مونږ ته پیدا کی د ناکار ماحول سوسایټی نه خدای زمونږ کشران مشران نارینا زنانه ټول بچ کی خدای زمونږ د ټولو جمله مسلمانانو حفاظت وکي خدای ته محافظ او ناصر شي خدای څومره ګنده خلق چي دي په کومه جامه کې چي دي که د ملک دشمنان دي که د اسلام دشمنان دي خدای ته وته هدایت وکي که هدایت په قسمت کې نه خدای مختزم کے نیلر کی دا ملک تے نصفا کی خدایا سمر مسلمانان چپ تکالیفو کی دی پریشانو کی دی خدایا تعلیم بذات صدوری دا ہر چا پزڑبان خبرداری خدایا دا ٹول و تکالیف و پیر پریشانے دخبل غیب خزانو نہ حل کی سمر بے اولاد دی نیک صالح اولاد ولور کی دا چا اولاد وی خنا فرمانی خدایا تی تعد گزار فرمان بردار قرآن خوانہ کی صحیح عقید اخلاص زمون دو ٹولو نصیب کی کم استاذان و بزرگی سر جمون تا دا قرآن را رسید لے دی چکم وفات تی خدای قبرونے دی جنت تا باغا چون باغا چی اگر دی خدای خیرونا جنتون مقدر اگر دی چکم جوندی دی خدای پاکا صحت والا ورکی صحت کاملا عاجل مستمر نصیب کی عمرونو کی برکت کی صحیح عقید اخلاص زمون دو ٹولو نصیب کی مون مسلمانان خدای منگ بانی او رحمے گی دا عفو دا درگزر معاملہ منگ سرو کی خدای دا کتاب مو پجون کی ملگرے کی پس تا مرگ نمو ملگرے کی خدای شفارس زمون پا حق کی قبول و منظور کی دا نجات فیصلے ہو کی خدای دا رفع دا درجات و فیصلے ہو کی خدای دا دی کتاب چی سنگ طریقے سر خدمت تے خدای منگ
انسانان یو خدای هغه سي طریقې سره مونږ ونکو چې په کوم طریقې سره زمونږ استادانو کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم نو واخلې زمونږ تر استادانو پورې. خدای مونږ کمزور یو، خدای دا کمزوری راته معاف کړي، خدای دا کمزوری راته معاف کړي، خدای دا هغوی په لویو لویو محنتونو کې خدای زمونږ عیسه وکړي، دا هغوی هغه قربانو کې خدای زمونږ باور برخه وګرځي، خدای دا هغوی دا قربانۍ زمونږ د نجات لپاره کافی کړي. خدای کم ټیم کې ته زمونږ نه ساخلی دا عظیم کلمه په جببانی جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله.